گل چاہت لاڑا عمرے لا ہاغ گل چاہت چمنگ ٹوڑ و بس خاندل او منگ یو خواجہ سرا عیسا بولا منگ برت انسانم نویلو زما د طرفا او زما د ٹین طرفا گل چاہت تا ڈیرا ڈیرا مبارکی گل چاہت مبارک شاہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدر مندو گل چاہت بتا سو پیجنی چاہ لاڑا عمرے لا قدر مندو گل چاہت چتا سو پہ سوشل میڈیا پیج نئی چی ڈیر خلق پس خان دی ہم ڈیر خلق چی کم دے داغی ویڈیو گانے خوخی ہم قدر مندو تاسو به مخ کی لیدل پہ سوشل میڈیا باندی چی داغی کی سون چی کم دے ڈیر زیاد شروع قدر مندو حقی با چی کم دے ڈانسون ہم ڈیر کلی چی کم دے ڈیر غلط کارون بدی شیوی اس حقا لار عمرے لا قدر مندو چی اللہ سکو گواڑی ناغ خپل کور ترا بلی قدر مندو نو گل چاہت تا مزمنگ طرف ڈیرا ڈیرا مبارکی اللہ دے چکم دا ہدایت اور نصیب کی او دا باقی چکم عمر دا دے پاتی تو عمر ہی پتہ نہ لگی قدر مند خوچے سونا عمر دا دے پاتی اللہ دے اخشن پا خوک کارون کی ورلہ تیر کی آمین. قدر مندو ڈیر زیاد خوشحال شما قدر مندو چی یو خواجہ سرا یو دا سے انسان چی منگے پا ایس کی نئی صاحب و قدر مندو چکم دا سو پی سلام ہم نا چی نو سڑے ڈیر زیاد خوشحال شی نو چی دا سی دا کل دا خبر رہتا یو ملگری وکلا چی گل چاہت لاڑا بیچ کل ما پا سوشل میڈیا باندی وکتل نو زر ڈیر زیاد خوشحال شو ما ماوی چی اللہ دی چی کم دے نو طول چی کم دے دو عمری توفیق را نصیب کی سارا زمونگا سارا ستاسو ہم قدر مندو دا دا سی خیستا ویڈیو کانو دا پارا کتاسو نوی ای نو دا کمران شاہ چینل با ضرور سبسکرائب کوئی دا گل چاہت پا خوشحالی کی قدر مندو ماوی چیز استا سرا یو سو خبر او کما دا گل چاہت پا بارا کی تا استا پتا دا چی سوڑان دی مخ کی ہم دا غی دا غا خاری سیت سر چکم کی سنو دا غی دیر زید نو دا غا شان دا گل چاہت سو ویڈیو گانی دا سی ویرل شولی که خیوی که بدی وی بیا چې کوم دی د هغې نه پس دی یو ښه سوچ وکړه چې زه لاړه شم دا باقي عمر چې کوم دی اندازه په ښو کارونو کې تیر کړم نو هغه چې کوم ده ښه مالداره ده قدرمندو ښه بلاشی پیسه ورسه ده هیڅ کمی ورته نشته او قدرمندو نو هغې ډیر ښه سوچ وکړه نو بل چاہت چې کوم ده لاړه دغه ته عمرې له اللہ دے ان عمرہ قبول او منظور کی نو قدر مندو ویڈیو ڈے رنو گدو ما صبح کمران شالا اجازت را کوئی ٹاٹا بائے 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 بائے.